سمرا چې مونږ کتلی دي د عقایدو کتابونو کې فرق دغه خیخ د اعانت او استعانت فرق چانه ده خوله فرق دغه ده لو شر الاقیه طحاویه نوال اخری کتاب پور اجدا سو ګره ټول دغه تفصیل کوي مفسرین ټول دغه تفصیل کوي قران کې مدا ثابت ده چې مونږه د مخلوق نه هغه امداد غوښتې شو چې عادتن دغه په اختیار کې اعینونی بقوه د ذوالقرنین جمله را قران مجید لیکل ده رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه لین دین به يهوديانو سره او کله کله به دا غینه قرض مغستل دا قسمه سوال یا دا قسمه خبره خلق کولی شي د غیر مسلمو سره کولی شي دا کومګه د علماء په جواب کې وای نه یو هغه امدادی چې هغه ما تحت لسبابي ایو هغه چې ما فوق لسبابي بلنا پاره تکالیفو کې کم چې د انسان په اختیار کې نه یا د انسان په اختیار کې خو هغه انسان غایبی بالفرض اینا مینس کې ستار ټلیفون نشته یا هغه مړ دی بالفرض نو دا قسم سیزونه دا د شرک زمره کې راځي بیا هغه تکالیف کم چې انسان باندې راځي مثلا په انسان د تبې تکلیف راغې دا اولاد د مړینې تکلیف پر راغې غاښ خوږېدلې شروع شو پلارې مړ شو بل سنا کہانی آفت پر راغې نو د انسان او الله ته آواز وکړي نو مونږ پوه شو چې او د لا اله الا الله تقاضا د پوره کړه خو کله تکلیف کې دا الله پرې خود او بل خو آواز وکړه ابل څوک ژوندې دی که مړ دی ولی دی نبی دی هر څوک دی خو چې الله پریک دی او بل چاته آواز وکړي نو دا خبره صحیح نه ده ګړې دا د شرک ارتکاب